زان ساته د مظلومانو د ازارنا د چم لاس د غوابن پسوی لارنا تر هغې پورې د بار بچاو نکړي چې خبر نه یې تر کوم د کردارنا دا هر چا سره نیکي کول ښه کار دی بې ضرر نه باس نه مومي د مار نه چې روزګار د چا سره نه وي تېر شوي پته نه لګي د ژبې د اقرار نه یو خراب باندې تمام کلی خراب شي خبوي چې کوږ لرګي لرې کړي د بار نه څوک چې یو ټکر وخوري نو خیار شوي میراب ګل شو په ټکرو خیار نه بیان کړی دی احکام قرآن صفا شک شوبې ندی هر یو بیان صفا جنتون دوزخون پکې ښکاري کرے ډار کړلو د زړه انسان صفا د توبې په صابون جسم د ګنانا دا بتا ساتي لهر عصيان صفا آئینا کدزړه او وینځي په اوخ کو پاکی ویني په تمام جهان صفا چې دنیت نوی تر کوم صفا شوي تر هغه بنوي ستا ایمان صفا میراب ګل خټکدار تک بخیجی د دروغ نساتا زبان صفا سر وخت دی د خپل ځان شمار لیچا ندی ستوري د اسمان شمار لیچا دا د شمار هم د حساب خبر نه ده ندی شګي بیابان شمار لیچا دا رښتیا دي چې دا عقل تر قاصر دی ندی ساس کی د باران شمار لیچا یو الله تشمار د هر یو سیز معلوم دی مخلوقات دی جهان شمار لیچا میراب گل پہر نعمت شکر گزار دی نعمتون د سبحان شمار لیچا پاپو خطانا چه رازی جانان زما جون بختم وی پدی جهان زما چه مساد دوار شندو پسر راغلا اس باسا اکڑی طبیب درمان زما د سینې په مقبره د زړه لحد کې دفن شوی پکې هر ارمان زما چې په ژوند مې چا د پوس قدر اونکړو مرګ نه پس به وکړي سپرسان زما د چونې پشان میں اور جسم کے پٹ دی ستی شوی دی پی جسم جان زما د امید غټیلا گل نوی گلشن کی میراب گل شتا لبستان زما پزړ دمر دی زور شوی غم زما دے اچکڑے پا بدن کی دم زما
پگریوان مشی جاری ولی دا اوخ کو نوچیگی دا چشمانو نم زمان ارمانی با دفانی جهان نلارشم وفاؤن اکڑلاہی سنم زمان دا ازل پورز ویش دا نصیبونو پاتشاویو پا برخکم زمان پا ظاہرہ باندی روغ می خلق وینی اندرون دزل قلم قلم زمان پا تحمد دا محبت دا پاکی منی اغستلی نم چم پچم زمان دا غسوال دا میراب گل دیستا پدر کی ختم کڑی ربا دم قدم زمان